ان مینه والو السلام علیکم زیم ستاسو دوست شوکت حیات حیات امید لرم چې به د ژوند په مزو کې وې او روغ صحت کې وې. زه نن تاسو سره بل یو خپل یو کلام شریکومه د غزل نه راته مخکې یو شعر ویم چې هر پښتون مې د سر تاج دی هر پښتون مې د سر تاج دی چې زه به د چا خوښ یم کنه چې زه به د چا خوښ یم کنه. دا غزل در سره په ترنم کې شریکومه. اوخ کے میں دسترگو پگریوان رغلی دی اوخ کے میں دسترگو پگریوان رغلی دی رٹلے جواب ناد جانان رغلی دی رٹلے جواب ناد جانان رغلی دی بس ندر زم کو سیل یار مکڑا اشارے بس ندر زم کو سیل یار مکڑا اشارے ننستا کسیل یارا رکی بان رغلی دی ننستا کسیل یارا رکی بان رغلی دی رٹلے جواب ناد جانان رغلی دی رٹلے جواب ناد جانان رغلی دی ہائے اوخ کے میں دستر گو پگریوان رغلی دی رٹلے جواب ناد جانان رغلی دی راشا یار راشا زما تا ته انتظار دے راشا یار راشا زما تا ته انتظار دے ما وجنستا غمنا جلاتیان لغلی دی ما وجنستا غمنا جلاتیان لغلی دی رٹلے جواب ناد جانان رغلی دی ہائے اوخ کے میں دستر گو پگریوان رغلی دے رٹلے جواب ناد جانان رغلی دے پوہ پاہ علاج باندی زما طبیبان نشو پوہ پاہ علاج باندی زما طبیبان نشو علاج لمی درد آیا طبیبان رغلی دے علاج لمی درد آیا طبیبان رغلی دے رٹلے جواب ناد جانان رغلی دے ہائے اوخ کے میں دستر گو پگریوان رغلی دے ہائے اوخ کے میں دستر گو پگریوان رغلی دے رٹلے جواب ناد جانان رغلی دے چمن کی مڑاوی کی گی زما دا باغ گلنا چمن کی مڑاوی کی گی زما دا باغ گلنا پکے سر بادنا تا خزان رغلی دی پکے سر بادنا تا خزان رغلی دی رٹلے جواب ناد جانان رغلی دی اے اوخ کے میں دستر گو پگریوان رغلی دے رٹلے جواب ناد جانان رغلی دے رٹلے جواب ناد جانان رغلی دے نما شوکت آیات لچی رازے نو پام کوا نما شوکت آیات لچی رازے نو پام کوا نگور چرچا پیر اغما زان رغلی دے نگور چرچا پیر اغما زان رغلی دے رٹلے جواب ناد جانان رغلی دے ہائے اوخ کے میں دستر گو پگریوان رغلی دے رٹلے جواب ناد جانان رغلی دے.